تعلم الصمت كما تتعلم الكلام وابتدا چپواله داسي زدکه لکه څنګه چې خبري زدکه او دا زکه چې فإن يكن الكلام يهديك کچیرته کلام او خبري تا ته لار درخي نو فإن الصمت يقيك چپواله چې ده د بیا ساتي او کله چې انسان چپي هغه په امن کې خوچ کله خبري وکه ضرور په تا باندې یا اعتراض کیږي یا به یو څوک څه وایي خو که چپ وي هیڅوک څه نه درته وایي او دا بله خبره دا ورته وکړه چې ولک فی الصمت خصلتان په چپواله کې ستا دپاره دوه فایدې دي اوله دا چې تدفع به من هو اجدل منک ته به څوک چې ستا نه په خبرو کې چالاک وي هغه سړی به د ځان نه منع کې مطلب چې ته چپ یې هغه خو تا ته هیڅ نشي ویلی او دویمه خبره دا ده چې ستا کم هبت او کم وقار چې دی هغه به د خلکو په زړونو کې پروت دی والله اعلم نو مطلب مې دا دی چې انسان باید کوشش وکړي په خبرو کې چې خبرې خپلې کنټرول کړي